بسم الله الرحمن الرحيم. جرانو شاگردانو السلام عليكم. موږ تاسو د عصبي نسج په پیل کې ویلو چې عصبي نسج د دوه ډوله حجرو نه جوړ شوی، چې یو حجرې نیورون بلل کېږي او بل ډول حجرې نیوروګلیا بلل کېږي. موږ د نیورونونو باره کې کافی اندازه بحث وکړه. اوس راځو نیوروګلیا حجرو ته. نیوروګلیا حجرې په مرکزي عصبي سیستم کې د نیورونونو ترمنځ فاصلو کې واقع دي، یعنی د نیورونونو ترمنځ چې کومه خلیګه ده، دا خلیګه وي د نیوروګلیا په واسطه ډکې شوې دي. نیوروګلیا په محیطي عصبي سیستم کې د شواندو حجرو او د سټلایټ حجرو سره معادلې دي. د دې حجرو وظیفه استنادي، تغذیوي، دفاعي او ترمیمي وظیفه ده. په دې شکل کې تاسو ګورئ چې په عمومي توګه نیوروګلیا په مرکزي او عصبي سیستم کې دواړو کې ښودلې دي، خو په حقیقت کې نیوروګلیا هغه حجرې دي چې په سنټرال نیورو سیستم کې لیدل کېږي، او په محیطي عصبي سیستم کې چې کومه حجرې لیدل کېږي، موږ مخکې چې وویل دا معادلې دي، د نیوروګلیا معادلې حجرې دي. سنټرال نیورو سیستم کې څلور ډوله نیوروګلیا حجرې لرو: اپانډیمل سل، اولیګوډینډروسایټ، استروسایټ او مایکروګلیا. دا د محیطي عصبي سیستم د نیوروګلیا سره مشابه حجرې دي چې سټلایټ سل بلل کېږي، چې وګوري دغه په شین رنګ سره ښکاري، او شوان سل چې مخکې په معنی خبرو وکړه چې د اکسونونو د پوشش سبب کېږي. دغه هر حجره به وروسته تشریح کړو. مخکې مو ویلي چې نیوروګلیا څلور ډوله دي: استروسایت، اولیګوډینډروسایت، مایکروګلیا او اپانډیمل سل. راځو لومړی استروسایتونو ته. استروسایتونه دا استروسایت دا زیر نیورون دی، دا سور نل کپیلری ده، دا اوږده اوږده چې د دې استروسایت نه راوتلی دي، دا د استروسایتونو پخې دي، دته فود پروسیسور ته وایي. استروسایتونه د ستوري په شان شکل لري، زیات شمېر پروسیسونه لري، استرات لري او په دوه ډوله دي. یو ته پروتوپلازمیک استروسایت وایي، بل ته فایبرس استروسایت. پروتوپلازمیک استروسایتونه ګورئ، دا نمونه ده استروسایت. دا سور یو کپیلری ده، د وینې یو رګ ده، بلډ کپیلری، او دا زیړ یو اکزون ده. پروتوپلازمیک استروسایت زیات شمېر استتالات یا پروسیسونه لري، چې هغه پروسیسونه بیا شعبې لري، څانګې څانګې شوي زخډېر، او د مغز او نخا په ګری میټر کې واقع ده، خاکستري ماده کې متاثر ویلي مخکې. او مهم خاصیت دا ده چې د کپیلری په شاوخوا کې پیری واسکولر فیټ جوړي. پیری واسکولر فیټ یعنی د رګونو په ګرچا پیرې پخې راتاویږي، پخې راتاویږي. ګوري دا د استروسایتونو د پروتوپلازمیک استروسایتونو پخې دي، چې د عصبي نسج د نیوروګلیا مهمه حجرې دي، او د رګونو په شاوخوا راتاوي شوي دي. البته دا اکزون په شاوخوا هم راتاوي شوي. تاسو ګورئ چې دا اکزون د میلین پوسته پوښل شوی، او د میلین پوښ د پاسه بیا د پروتوپلازمیک استروسایت فوډ پروسس راتاو شوي دي. دغه پیریواسکولر فیټ چې د رګونو په واسطه راچاپېره شوي، یعنی رګونه یې ګرچاپېره احاطه کړي دي، رګونه یې احاطه کړي، دا ډیره مهم وظیفه لري چې موږ بیا د بلډ برین بریر په برخه کې بیا تشریح کوو. فایبرس استروسایت
دا فبرس سور سات استطالات کم دی او زیاتره په وایټ میټر کې دل کی سایتوپلازم کې سور سات په ګری میټر کې دل کی دا په وایټ میټر کې د دماغ او نخا په ضایعاتو کې ترمیمی رول لري یعنی که چیرې کومه برخه د دماغ یا د نخا تخریبیږي نو په ترمیم کې دا حجرې مهمه ونډه لري فایبرس اسروسایت اولیګوډنډروسایت دا اولیګوډنډروسایت ده دا اسروسایت نه واړه دي استطالات یې هم کم دي د رګونو په شاوخوا کې هم لیدل کېږي خو په ګری میټر کې ده نیورونونو په شاوخوا کې هم لیدل کېږي دا حجره ده دا اولیګوډنډروسایت ده دا زیړ زیړ چې تاسو ګورئ دا زیړ زیړ ده اکزونونه دي ده دا زیړ اکزون دی ده یعنی د دې اولیګوډنډروسایتونو پخې د اکزونونو نه چاپېر شوي دي په وایټ میټر کې د میلین لرونکو الیافو په شاوخوا کې واقع دي مونږ تاسو ویلي چې په مرکزی عصبي سیستم کې میلین د اولیګوډنډروسایت په واسطه جوړیږي میلین شیت د اولیګوډنډروسایت د سایتوپلازم نه جوړ شوی دی د دې حجرو وایي ځوان او نابالغ ډولونه په مرکزی عصبي سیستم کې د میلین د جوړولو مهمه برخه لري دا حجرې چې اولیګوډنډروسایت نومیږي د اسروسایتونو سره یو ځای د مکروګلیا په نوم یادیږي مکروګلیا فکر مې چې دا مایکروګلیا نه ده مکروګلیا ځکه مایکروګلیا بېلې حجرې دي او که چېرې د مکروګلیا کلمه واورېده نو اسروسایت او اولیګوډنډروسایت به مقصد وي په دې شکل کې هم تاسو وګورئ چې میلین دا میلین ده ګلابي رنګه میلین ګلابي رنګه او ترمنځ فاصله نوډ اف رنویر په منځ کې اکزون او دا خپل حجروي جسم چې دا نورې استطالات دي دا مقایسه ده د اولیګوډنډروسایت او د شوان حجرو شوان حجره یوه یوه حجره یوه حجره بله حجره بله حجره په منځ کې نوډ اف رنویر نه دلته دا مکمله حجره ده خو په دې ځای کې دا یوه حجره د دې حجرې سایتوپلازم یوه برخه یو پروسس راغلی دی او د اکزون یوه برخه یې پوښلې دا عصبي حجره ده نیورون د ابي رنګه یې اکزونونه دي یعنې هلته یوه حجره مکمله د شوان حجره دا بله حجره دا بله حجره خو په دې ځای کې د اولیګوډنډروسایت د حجرې یوه پخه یا د سایتوپلازم یوه برخه دا بل برخه دا بل برخه دا بل مایکروګلیا دا مایکروګلیا حجره ده دا میزودرم نه منشخلی او د فایبروبلاستونو سره شباهت لري په سایتوپلازم کې لایسوزومونه موجود دي لایسوزوم او مهم وظیفه فاګوسایتوزس ده فاګوسایتوزس د اضافي مواد بلکول په ګری میټر او وایټ میټر کې عموما کپیلریګانو ته جدلته نه درسم شوي کپیلریګانو ته نږدې واقع شوي دلته اړیکه د نیورونونو سره ښودل شوې ده خو کپیلری دلته نه درسم شوي په دې شکل کې تاسو د دماغ په ګری میټر کې د مایکروګلیا حجره ګورئ اپنډیمل سل اپنډیمل سل داسې حجرې دي چې د نخا مرکزی کانال او د بطناتو داخلي سطحه فرشوي موږ تاسې بیا په سیستم کې استروژي کې د عصبي نسج د عصبي سیستم په هستولوژي کې بیرولو او په اناتومي کې تاسو ولولې د دماغ په داخل کې خالیګاوي دي چې
بوتانات بلل کی او د نخا په مرکز کې هم یو کانال ده چې د نخا مرکزی کانال بلل کی دغه د بوتان د دماغ بوتانات د خلیګوي او د نخا مرکزی کانال چې خالی ده د دې خلیګا دیوال د پانډیمل سل په واسطه فرش شوی ده د دې حجرو آزاد سطح مایکروویلای لري وره دا اپنډیمل سل دی په سطح کې مایکروویلای لري یو حجره د بل حجرې سره د ډیسموزومونو په واسطه وصل شوی ډیسموزوم د اپیتیلیم حجرو لیټرال ډومینز ساختمانونه چې تاسو په اپیتیلیم کې لوستی دي نو د دې ډیسموزومونو په واسطه د دواړه حجرې سره وصل شوی دي اپانډیمل حجره اپانډیمل حجره چې شکل بدل شوی ده د مربوطه کپیلری سره خپل مربوطه کپیلری سره یو شبکه جوړي یو ظفیره جوړي چې دې ظفیرې ته کوروئید پلکسس وایي کوروئید پلکسس او د دې کوروئید پلکسس نه یو مایع افرازیږي چې هغې مایع ته مونږ سیریبرو سپاینل فلوئید ورته وایو یا سی ایس ایف ورته وایو دا اپانډیمل سیلز چې یو د بل سره د ډیسموزومونو په واسطه وصل شوي دي دا شکل یې وګورئ دلته د کپیلری سره وصل شوي او کوروئید پلکسس یې تشکیل کړی ده دا شکل وګورئ چې حجرې یو د بل سره وصل دي او ورلاندې دماغ یا سپینل کارټ نش ده عصبي نش ده وګورئ دا اپانډیمل حجرې دا هغه خلیګه ده چې له سی ایس ایف نه ډکه ده په داخل کې د دماغ په داخل کې او د سپینل کارټ په داخل کې د سپینل کارټ په داخل کې سنټرل مرکزی برخه کې او د دماغ په بوتیناتو کې د دې حجرو وظیفه د کوروئید پلکسس د وی برخې په توګه د سی ایس ایف افرازول دي رازو یوې بلې مهمې برخې ته چې بی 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 یا بلډ برین بریر یا د وینې او دماغ ترمنځ مانع بلل کیږي دماغ ډیر حساس عضو ده د وینې نه باید دماغ ته مضر مواد تیر نشي نو د دې دپاره الله تعالی د وینې او دماغ ترمنځ یو بریر یا یو مانعه ایښې ده چې د هغو مضر موادو د تیرېدلو مخنیوی کوي دغه بلډ برین بریر څه شی ده تاسو دغه شکل ته وګورئ دا یو کپیلری ده د دې کپیلری په منځ کې آر بی سی ده دا د کپیلری اندوتیلیم ده اندوتیلیم حجره اندوتیلیم حجره په بیسمنت ممبران باندې واقع ده بیسمنت ممبران موږ تاسو د کپیلری شکل په دغه کې لولو بیا کاردیوواسکولر سیستم سیستمیک هیستولوژي کې باید ولو چې په منځ کې یو حجره د اندوتیلیم په نامه او دا اندوتیلیم حجره بیا په بیسمنت ممبران باندې واقع ده د بیسمنت ممبران په سطح باندې بیا د استروسایتونو پخې دي ده فود پروسس اف استروسایت دغه هر یوه د استروسایت پخه ده او علاوه دلته په دې محیط کې یوه حجره د پیرسایت په نام هم وجود لري د اندوتیلیم حجرې په خپل منځو کې د ټایټ جنکشن په واسطه سره وصل شوي دي چې موږ تاسو ته په اپیتیلیم برخه کې لوستلې دي نو ویل کېږي چې د دماغ شریه په خپل محیط کې د استروسایتونو استطالات لري رښتیا هم دا یوه دماغي شریه ده دا یې محیط ده په محیط کې د استروسایتونو استطالات راغلي دي پروسیسونه راغلي فود پروسس اف استروسایت راغلي دویم شی اندوتیلیال بیسمنت ممبران ده
د بیس ممبران مګول چې اندوتیلم په ګر چاپیر یو بیس ممبران دی چې موږ تاسو د اپیتیلم د نسج په مورد کې هم لوستو. د اندوتیلم حجرې داسې خاصیت لري، داسې یو بل سره یوځای شوي دي چې غټ مالیکولونه د وینې نه ورته ورتلی نشي، که دا د مغې نسج وي دې ځای کې، نو د وینې نه غټ مالیکولونه د مغې نسج ته نشي تېرېدلی. دا ځکه چې دلته ټایټ جنکشن، کمپلیکس ټایټ جنکشن موجود دی. د وینې نه چې کوم مواد تېرېږي، عصبي نشته، دا به انتخابي وي. د دغې اندوتیلیم حجرو، د اندوتیلیم حجرو د ټایټ جنکشن، د بیسمنت ممبران او د فوټ پروسیسونو په خوښه به دا مواد تېرېږي. هغوی انتخابوي چې کوم مواد باید تیر شي، کوم مواد باید تیر نه شي. نو په دې خاطر د وینې نه دماغ ته، دماغ نش ته د موادو تېرېدل هم انتخابي دي او هم ډېر سخت دي، ډېر مشکل دي. همدغه جوړښت چې د وینې نه دماغ ته د په انتخابي توګه د موادو د تېرېدلو اجازه ورکوي، همدې ساختمانونو ته بی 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 یا د وینې او دماغ ترمنځ مانیا وایي، بلډ برین بریر ورته وایي. نو بلډ برین بریر څه شی شو؟ اندوتیلیم شو، بیسمنت ممبران د اندوتیلیم شو، او فوډ پروسس اف استروسایت شو. یوه بله حجره د پیریسایت په نامه هم موجوده ده چې په دې برخه کې مرسته کولی شي. دا د عمومي توګه د کپیلریګانو او د دماغ د کپیلریګانو تفاوت راښیي. ګوري، دا د وینې یو رګ ده چې کپیلری بلل کېږي، وینه ده پکې منځ کې. دغه حجره، دا حجره، دا تیز رنګه حجره، دا اندوتیلیم ده، د اندوتیلیم حجره. د بدن د نور ځایونو په کپیلریګانو کې د دوو اندوتیلیم حجرو ترمنځ فاصله موجوده. خو بیسمنت ممبران سالم نه، دلته یوازې بیسمنت ممبران دی، حجره نشته. د دې دوو حجرو ترمنځ فاصله کې صرف بیسمنت ممبران دی او د حجرې سایتوپلازم دې ځای کې نشته، انټر سلولر سپیس، او په منځ کې وینه ده. نو د وینې نه ډېر مواد په اسانۍ سره راتېرېږي، په اسانۍ سره راتېرېږي. هله ولې دی نه، په دې حجرو کې ځینې سوري هم موجود دي. همدغه عادي کپیلری رازو د بلډ برین بریر سره مقایسه کوو. اول خو دلته وګورئ چې د اندوتیلیل حجرو ترمنځ ټایټ جنکشن، هلته جنکشن ګورئ موجود نه و، فاصله وه. په دې ځای کې ټایټ جنکشن دی، اندوتیلیم حجره همغه اندوتیلیم ده، وینه همغه وینه ده. په ساته کې یو دانه پیریسایت او په ګر چاپیر په محیط کې د استروسایتونو فوډ پروسس دلته کېږي، فوډ پروسس. نو په مجموعي شکل سره فوډ پروسس، د استروسایت، پیریسایت، بیسمنت ممبران او ټایټ جنکشن، دا د بلډ برین بریر په منځ ته راوړلو کې مهمه ونډه لري. هماغه شکل دی د دې لپاره چې خپې باندې پوه شي. وګوري، اندوتیلیم حجرې، اندوتیلیم حجرې، اندوتیلیم چې په تور خط سره یو ځای شوي دي، معنا یې دا چې دا ټایټ جنکشن ده، بل چې ته اجازه نه ورکوي. دا ټکی ټکی خط خط، دا خط خط دا بیسمنت ممبران دی چې د بیسمنت ممبران په ضخامت کې پیریسایت واقع دی، او بیا د استروسایتونو فوډ پروسس دا تقویه کړی ده، دا استروسایتونو فوډ پروسس دا تقویه کړی. دا یو شکل دی چې بلډ برین بیریر په کارتوني شکل سره ښکاره کوي. دا دماغ دی، عینکې په سترګو دی او خوشحاله دی. دا وینه ده، په وینه کې ځینې عناصر دي. دا غواړي چې دماغ ته ورننوځي، خو
دماغ د دیوینه نه دی وی کټاره شکل دیوال په ډول جلا شوی دی چې په دیوال کې البته خلیګي موجود دي، خو د خلیګي ونی دي چې د مواد ته اجازه ورکړي، نو انتخابي مواد ته اجازه ورکړي، کوم مواد چې خو خیږي ته اجازه ورکړي، د دماغ خواته مراتلې شي هغه مواد او کنه وینو نشي راتلې. د شکل ته وګورئ چې کله کله په پاتولوژیک حالت کې دغه بلډ برین بریر ماتیږي هم، یعنی خلاصول کیږي هم، چې البته مرضي حالت دی. مثلا د مایکروویو د امواجو په واسطه، د راډیشن د تشعشعاتو په واسطه، د ضربې په واسطه، د وینې د لوړ فشار په واسطه، مثلا د رګونو چاودېدل، او د انتاناتو په واسطه. نو وګورئ چې هغه نارمل بلډ برین بریر د ځینو عواملو په واسطه تخریبېدلی شي. اوس نو تاسو حدس وهلی شئ چې کله دغه بلډ برین بریر تخریب شو، دا دیوال مات شو، نو دماغ به څومره متضرره کیږي. مرضي مواد او مضره مواد به په ډېره اسانۍ سره دماغ ته ورسیږي. ګرانو شاګردانو، زموږ تاسو د عصبي نسج هستولوژي پانتزه پای ته ورسېده. د خدای په امان.